فصلونه کوم فصلونه موږ کورو خرچه ورکو دا قیمت د زلاندې دا رور قیمت د وایانی کادونه دا موږ ورکو بیا کله موږ فصلونه ورسېږي که پیاز دی که ټماټر دی که مرچ دی که گازر دی که سیب دی که بل شی دی بیا رور موږ ته دا بادرنګ در اخلاص موږ مالونه ارزانه روان اول ټماټر په 1500 جوړی دی په 3000 جوړی دی بیا بادرنګ اخلاص موږ ته دغ طرف دی که د انډیا د طرف وي که د هرې خوا زموږ مالونه راځي زموږ مالونه ارزانه شي نور هغه زیار ګټ ختم شي حاکم خرچې هېڅ مشکل نه دی ګازرې چې موږ کرانه کوو دا موږ په اوومه میاشت کې کوو بیا له اوومې څخه بیا دا ګازرې موږ د لسمې له 15 تاریخ خواخوا بیا شروع کوو بیا د 12 تر 15 پورې دغه سیزن د دغه چلیږي بیا موږ دا فصل کراچۍ له وړو او په اسلاباد له وړو پنډۍ له وړو اکثره زموږ دا درو بازارونه ځي نو پخوا چې به کوم دا موږ هغه سې وي دا موږ فصل چې به رسېدی یعنې دا به په شپو ورځو رسېدی دا لرې خرابې وي دغه روډ خراب وي دا د نصر روډ خراب وي مطلب بیا تر درابانه ته د رسمالي خانه پورې او اوس دا روډ جوړ شوی اوس بالکل پر لار باندې موږ مال ډېر زر رسېږي یعنې ماشین ګاډۍ لوټ شي سبا ماشینونه دا رسېږي پنډۍ په اسلاباد